Chapter 7 مونږه شروع کړی دی صحیح ده اکنامکس فیکټرز وایو نو په هغې کې مونږه په مایکرو اکنامکس کې د ډیمانډ خبره وکړه بیا ډیمانډ کې کوم فیکټرز دي د هغې خبره وکړه یا په ډیمانډ کې مونږه پی ډي ایکس ای ډي وویله پرون مونږه بیا په سپلای باندې ډېرې خبرې وکړې صحیح ده نن راځو په اکانومیک بیهیویر اف کاسټ economic behavior of cost matlab څه دی نو the relationship between selling price and the quantity supplied or demanded is not only a relationship explored by microeconomics, it is also examined how cost tends to vary over short time. صحیح ده لکه کوم چې زموږ cost accountants دي د هغو دپاره هم دا خبرې important دي صحیح ده نو دلته کې وایي چې یو خوا ستا سیلینګ پرایس دی بل خوا ستا ډیمانډ یا سپلای ده موږ ته پته ده چې زموږ د پرایس چینج کېدو سره زموږ سپلای او ډیمانډ کې چینجز راځي صحیح ده دواړو کې منځ کې سترونګ ریلیشنشپ دی نو وایي دا موږ کتې دي چې دا کاسټ هم د ټایم سره سره چې دی چینج کېږي کاسټ مطلب دا دی چې د وخت سره هغه څیزونه ګرانېږي لکه مخکې چې کم یونټ یا کم څیز به زموږ سره په 2 روپۍ 3 روپۍ نن هغه په 10 دی په 20 دی وایي دا د ټایم سره کاسټ هم سیوا کېږي دغه د اکانومي او د کاست په منځ کې څه خبرې دي هغه موږ وایو short term cost behavior. In the short term, microeconomists believe that costs follow the law of diminishing returns. صحیح ده دا ام سی کیوز د لپاره یاد ساته چې مایکرو اکنامکس موږ ته دا وایي چې کم کاست دی صحیح ده نو کاست چې دا diminishing returns موږ راکوي د diminishing returns څه مطلب دی as equal quantities of one variable factor of input such as labor or material are added to a fixed factor, output initially increased by a greater proportion, increasing returns and causing the average cost per unit to fall. However, beyond a certain point, the addition to output will begin to decrease and the average cost per unit will start to rise again. صحیح ده نو که یاد شي موږ د فکس یونټ د فکسډ پر یونټ کاست خبره کړې وه او د ویریبل کاست پر یونټ خبره کړې وه صحیح ده نو دوی هغه خبره کوي وایي په سټارټ کې زموږ سره داسې کاري چې یو زموږ سره د یونټ فکسډ کاست صحیح ده او بیا د هغې سره زموږ سره ویریبل کاست کوم چې لیبر او مټیریل راځي نو په سټارټ کې چې ته څومره زیاتې یونټې جوړې نو هغه فکسډ کاست پر یونټ کې څه کېږي راکمېږي صحیح ده خو بیا یو سرټن پوینټ داسې راشي چې د هغې نه به اوس فکسډ کاست په یونټ کې کمیږي نه خو واپس سیوا شي صحیح ده نو بیون چې چا ویلی په دې خبره پوهېږي مونږه کاست په یونټ خبره کوو نو باید کې فکسډ کاست یا زموږ سره ویریبل کاست صحیح ده نو چې څومره زیات پروډکشن کې ویریبل کاست سیوا کېږي فکس کاست پر یونټ راکمیږي یو سټیج داسې راشي چې هلته کې بیا فکسډ کاست چې دی هغه به سټیپ اف فکسډ کاست ورته وایي نو پای کې لږ سټیپ راشي خو واپس هغه څه شي واپس هغه سیم چلیږي صحیح ده illustration په دې باندې راکړلی وایي suppose we increase the number of workers like for example موږ خپل لیبر سیوا کو while keeping the number of machine constant ماشینانه هغه د لیبر سیوا شو where initially the extra worker will allow specialization increase efficiency صحیح ده this will cause average cost to fall نو داسې کار به وشي چې زموږ ورکرز لکه ماشین کاست چې دی هغه دغه دی فکس کاست دی زموږ سره هغه خو باسې هم په تا باندې راځي خو چې اوس افیشنسي سیوا کړه کسان سیوا شو نو لکه فور ایگزامپل داسې ایگزامپل دی که نه چې ستا ماشینان خو شپه ورځ چلیږي خو ستا لیبر صرف د ورځې کار او کاست د ماشین ستا د ورځې او د شپې راځي نو ښه خبره دا ده چې د شپې او د ورځې د دواړو فایده دي والي نو په سټارټ کې چې کله ته لیبر سیوا کې اوس به د شپې شفټ هم چلیږي د ورځې به هم چلیږي ایوریج کاست به ستا راکم شي صحیح ده ځکه چې زیات پروډکشن به شوی اول به صرف د ورځې پروډکشن کېده اوس به زیاتې یونټې جوړېږي نو کاست پر یونټ به راکم شي خو as we keep adding staff نو دغه شان چې به موږ نور کسان راولو however they will eventually start getting in each other's way and having to wait to access machines نو بیا به کسان سیوا ماشینان به کمي the system therefore become less efficient نو هغه سیستم به less efficient شي یعنی ستاسو سره به ورکرز خو پروډکشن به نه کېږي نو ستا هغه efficiency به ختم شي and the average production cost will begin to rise او په دې وجه به واپس پروډکشن کاست سیوا شي ځکه چې ته لیبر پې کې ماشین کاست پې کې او پروډکشن هغه شان نه کېږي صحیح ده نو دې ته موږ وایو چې په شارټ ټرم کې تا له یو کاست هغه ستا ته ښکاري چې دا راکم شو خو که ته هغه شان روان وي نو هغه به واپس څه کېږي سیوا به شي صحیح ده دې ته موږ څه وایو د شارټ رن ایوریج ټوټل کاست کرو یا ورته SRATC وایو د دې څه مطلب دی where a short-run average total cost curve tends to therefore the U-shaped following the law of diminishing returns. The
لا اف diminishing returns مطلب شو چې په سٹارټ کې باس تا کاست چې پر یونټ کې راکمیږي خو په ټایم سره سره به دا واپس سیوا کیږي صحیح ده یو خدا خبره شو په لا اف diminishing returns کې بل سوي چې شارټ رن ایوریج ټوټل کاست کرف چې دا په یو شیپ کې جوړیږي څنګه چې دا جوړ کړی فور ایگزامپل څومره لکه سٹارټ کې چې ستا کاست پر یونټ ته هغه سیوا دی ایوریج کاست صحیح سیوای نو چې کله ته بیا زیات پروډکشن اف یونټس کې ته زیات یونټ جوړې نو کاست پر یونټ راکمیږي د دې د مثال لیکنه تاسو M1 چانه ویلې داغه د پر ایکسپلین کوما لکه فور ایگزامپل ته بلډینګ رنٹ ورکې ته د بلډینګ کرای ورکې 1 لک روپۍ او ته یونټس نه جوړې نو فور ایگزامپل د لګستا آوټپوټ ته یونټس ته نه دی جوړ د لګستا سره آوټپوټ ته یعنی یونټس ته لګ جوړیږي یا دې کم جوړ کړی دي یا دې نه دي جوړ کړی هغه 1 لک روپۍ رنٹ خو به ته ورکې کنه نو به تا کاست سیوا دی او آوټپوټ ته کم دی نو چې اوس دغه شانتي ته زیات یونټ جوړې او که 1 لک روپۍ رنٹ دی نو چې څومره زیات یونټ جوړ شي 1 لک روپۍ په ته ډیوایډ کړي نو پر یونټ کې به دونه څه کېږي کمیږي به خو دلته کې ډیمینیشنګ ریټرنز مونږ ته وایي چې یو سټیج به راشي چې دا کاست به واپس په بره خیږي دا ولې دا دې وجه نه چې اول تاسو یونټ نه وي نو 1 لک روپۍ رنٹ وتا بیا ورکو فکسډ کاست وشي او کته پروډکشن کې او کنه کې 1 لک روپۍ رنٹ ورکې کته کار کې او کنه کې د بلډینګ کرای به ته ورکې چې ستا یونټس جوړ کړه فور ایگزامپل لس زره یونټ ته جوړ کړه 1 لک ډیوایډ بای لس زره نو راکم شو بیا 50 زره نو ډیر راکم شو بیا 1 لک یونټ ته جوړ کړه نو کاست پر یونټ 1 لراغی وس مسله دا ده چې دا خو ته څومره آوټپوټ جوړې کاست پر یونټ کې به دونه راکمیږي او مسله به دا وشي چې بیا به یو سټیج راشي چې تاسو سره به نور ځای نه یا به ستاسو د ماشين دونه افیشنسي نه وي دا به بل ماشين علي یا به بل بلډینګ علي بل هال بالي نور ورکرز باهر کې ځکه چې پروډکشن اوس سیوا شوی لکه په یو بلډینګ کې به تاسو یې یونټي جوړی کی 10 زره شل زره 13 زره 50 زره خامخا ته اوس بل بلډینګ په کار دی نور ماشينري په کار دی نور ورکرز په کار دي مستاغه کاست وس شي واپس وبره خيږي کنه نو چاول تا 1 لک روپۍ رنٹ ورکو وس باغه شي 2 لک بشي نو کاست واپس شو په بره وخته صحیح ده نو چې د دې نه پس بیا ته پروډکشن کې دا بیا د غشن را رواني بیا به تاسو دریم بلډینګ ضرورت شي به واپس پرو کیږي خبره پوه شوي نو دې ته موږ سوایو شارټ رن ایوریج ټوټل کاست کرو یعنی په شارټ رن کې دا ریزلټ یو شان دی خو په لانګ ټرم کې به دا بیا صحیح چینج وي او دې ته لا اف ډیمینیشنګ ریټرن وایي چې په شارټ ټرم کې کاست ستاره کم شي په لانګ ټرم کې به دا واپس کیږي سیوا کیږي صحیح ده خجی بیا موږ لرا کړل لانګ ټرم کاست بیهیویر دا هم په شارټ ټرم کې وي کنه په لانګ ټرم کې بس به صحیح in the long term all cost tends to be variable in nature او په لانګ ټرم کې ټول کاست شي دا variable یعنی چې تاسو موږ زیات پروډکشن اف یونټس کې دومره زیات بستا کاست انکریز this is because it is now possible to vary the quantities of any factors that were fixed in the short ځکه چې څه factors په short term کې fixed وو په long term کې هغه بیا څه شي change eventually however as the business expands as soon as the business خوريږي څنګه چې ماوي production تاسو واشو دا نور حال ضرورت شو it will tend to become less efficient in controlling costs due to poor management and pressure on supplies. This effect is sometimes referred to as diseconomies of scale. Your economies of scale, like also puritas economies of scale taswell. Economies of scale matlab dai چې تاسو سره څومره زیات ریسورسز دي دونه تاسو فائدې او چې کله دا ډیر زیات سی واشي نو بیا دې تاسو diseconomies of scale. Diseconomies of scale مطلب دا دی چې وس تاسو سره بزنس خور شوی دی ماشينري سیوا دا بلډینګ سیوا دي ریسورسز سیوا دي وس کاست بستا زیات انکر کیږي دي کې زیات ویسټیج اف کاست راځي نو کفرس کا پور مینجمنت نو بیا به دا ریسورسز تانه سکه کې ځای کیږي با او ستا کاست وسره کاست ودي سره راځي به سیوا کیږي long term cost behavior illustration occurred as a business grows the number of units it produce will increase which is on a business سیوا کیږي دونه با production of units سیوا کیږي This means that in the short term, the average cost of factory rent per unit will fall. Now, come example, چې ما درکړو چې factory rent per unit کې او باغه fall شي کم بشي او چې څونه ستا production سیوا کېږي تا د بنور area ضرورت نو بیا به بل حال له نو fixed cost بستا واپس وخیږي If the company continues to grow, it will eventually need to rent more and more factory space as factory space become scarce. مطلب چې ستا شته factory space scarce شو راکم شو it will become more expensive to rent. This will push rent cost upward and will force the cost per unit back up. صحیح ده نو چې څومره ستا رنټ سیوا شي دونه به cost per unit سیوا شي نو ستا cost به صحیح بیا به سیوا نو بیا به تاسو په کار چې ته بیا زیات پروډکشن وکړي صحیح ده نو بیا وایي This gives rise to a long run average total cost curve نو دې ته LRATC وایي which is broadly similar to the SRATC
نو که یاد شي خو هغه یو لاین او ما بس ورپسې بل لاین جوړ کړو نو دا دویم لاین دی وسته او دو خبره کوي چې دا هغه سیم زموږ سره شارټ دا کوم چې اس ار ا ټي سی موږ وی هغه شارټ ټرم او ال دا لانګ ټرم چې موږ وی دا ال ال ار ا ټي سی دا دوه یو شی دی صحیح دا بس سٹارټ کوم ته چې دا کاست په سی وای یونټس کم دي او چې سونه ټایم سره سره دا پروډکشن سی واکي کاست پر یونټ پر کم شو به دغه شانتي په لانګ ټایم کې بیا په لانګ ټرم کې یا لانګ ټایم کې با یا لانګ پیریډ کې بس تاسو شي کاست با هغه واپس سیوا شي ځکه چې اوس تا بزنس سیوا شوی دی پروډکشن اف یونټ سیوا شوی دی نو زیات کاست به انکر کیږي دغه هول ټاپک مقصد داو چې زمونږ د پاره لکه صرف اکونومست هم ستا کاست سټډي کوي چې یوازې زمونږ پرایسز خېږي کمیږي د سپلای ډیماند د وجې نه بلکې د دې نورم ریزنز دي صحیح ده د بزنس لپاره بیا راځي ټایپس اف مارکیټس دا ټاپک هم امپورټنٹ دی صحیح ده زموږ سره په مارکیټ کې ډیفرنٹ ټایپس دي پرفیکټ اینڈ امپرفیکٹ مارکیټس او اول به کې دا سټډي کوو مایکرو اکونومیک ماډل make certain assumptions about how the market operates. There are three types of market that you need to be able to demonstrate knowledge in the exam. Say that three some markets بمونږ وایو یو راځي perfect and imperfect markets. Perfect and imperfect markets څه مطلب دی perfect market exists when the following criteria are met. Perfect market بمونږ څه ته وایو where a large number of customers and suppliers none of whom have the power to dominate the market. ګورئ پرفیکټ مارکیټ موږ هغه ته وایو چې په یو مارکیټ کې ډیر زیات سپلایرز دي ډیر زیات کسٹمرز دي او یو کس په دې کې ډومینیټ کوي نه یعنی ټول یو شان ګورئ په ډیفرنٹ بازارونو کې زموږ سره ډیفرنٹ قسم کاروباري خلک یعنی سپلایرز دي لکه یو نیم بازار کې به تاسو وګورئ چې په هغې کې ټول خلک سودا خرڅوي خو یو پکې ډیر غټ سپلایر وي هغه پکې ډومیننټ صحیح ده نو چې هغه څه غواړي په بازار کې او مارکیټ کې هغه کار کوي صحیح ده خو پرفیکټ به موږ هغې ته وایو چې ټول سپلایر او کسټمرز په دې کې کار روزګار کوي خو دې کې یو کس په یوازې باندې دا مارکیټ ډومیننټ کولی نه شي مطلب دا دې ټولو په جمع باندې مارکیټ ته ټول پکې کار کوي خوشحاله دي The products or services sold by all suppliers are identical. دوی چې څومره پروډکټ او سروس خرڅوي دا ټول څه دي identically homogeneous دي ته فور ایگزامپل مونږه د پن لپاره خبرو کو په بازار کې چې تاسو لاړ شئ سټیشنري سٹور ته هلته کې ورته کاکا یا ماما مال یو پن راکړه هغه تاته یو دوه باکسز یا دوه ډبې راوالي مخ ته ورته کېږي او پای کې بلا شی رنګارنګ پنونه وي هغه تاته وایي چې کوم دی خوښې واله دی دا څومره پنونو والا سپلایرز چې دي دا ټول څه دي هوموجینیس دي لکه هغه یو پن یې جوړ کړی دی په هغه تقریبا 10 15 20 باندې خرڅېږي په دې کې یو پن والا داسې نشته چې هغه څه کې ډومیننټ کې مارکیټ ټول یو شانتي کار روزګار کوي صحیح ده یا ته یو بازار ته لاړې پای کې کباب کړی دی کباب خرڅېږي او په دې کې ټول کباب والا چې دي هغه یو شان دغه کباب جوړوي خرڅوي یو کس یو شان پروډکټ دی هوموجینیس پروډکټ دی نو که یو کس چې دی زموږ سره فور ایگزامپل کیلو د هغې په 1500 ورکوي نو بل یې په زر نشي ورکولی ټول به دغه په 1500 زیات نه زیات په 550 450 دغه رینج کې به ټول ورکوي صحیح ده نو دې ته پرفیکټ مارکیټ وایي چې سیم پروډکټ دی او سپلایر یا کسټمر کې څوک ډومیننټ کولی نشي یعنې ټول یو شان کار روزګار کوي There is a perfect information. All customer and supplier have complete information on the prices. Told the price of Alisara information each and saba da price chali. Their goods and services are being sold at elsewhere in the market. Yani the toll market toll ta pate chi zam sara pade market ke kam yau kas da product per 100 rupai kharsai. No barriers to entry, no exit from the market. That is, competitors can easily enter and exit the market. صحیح ده نو په دې قسم بزنس کې چې کوم ته پرفیکټ مارکیټس وایي پای کې انټری هم ایزي کېږي ایگزیټ هم ایزي کېږي یعنی کمپټیشن به کې سخت نه وي ځکه ټولو دپاره سیملر پروسیس دی ډومینیشن به کې د چا نشته صحیح ده ښه جي بیا نیکسټ زموږ سره راځي وایي This is seen as being the ideal market position. The ideal market position دی ideal مونږ هغه څیز ته وایو چې هغه مونږ غواړو چې یو کار دې داسې وشي لکه فور ایگزامپل ideally مونږ غواړو چې زموږ ایسې په 3 کاله کې کمپلیټ شي 2 کاله کې 3 کاله صحیح ده دا ideal دی اوس به د چا په 4 کاله کې د چا په 15 کاله کېږي د چا په خالص په 2 کاله کې کېږي نو آیډیل مونږ هغه سیسته په اکاونټینګ کې وایو چې کم یو اگزامپل یو سټنډرډ یا غشن کول غواړي
او په ریل کې کېدای شي بیا هغه شانتي نه یا هغه آیډیل هغه سټنډرډ ته ټول ځان رسول غواړي چې کار هغه مطابق وشي صحیح ده نو دا کوم چې پرفیکټ مارکیټس دي دا زموږ لپاره آیډیل دي نو in any of the factors above do not hold true the market is described as imperfect اوس په کم مارکیټ کې دا بره 15 په خبرو کې نه دا هغه ته بیا موږ imperfect وایو لکه فور ایگزامپل یو سپلایر به کې ډومیننت دی یا به کې یو کس چې هغه ډیفرنٹ پروډکټ خرڅوي یا چې د یو کس دوه په کې د پرایسز پته نه لګي چې دوه په سوالي به سو خرڅوي نو دا به زم سره بیا imperfect دي Why perfect markets tend to be assumed when looking at price elasticity of demand. Equilibrium is only likely to happen in a perfect market. نو موږ price equilibrium ویلو صحیح ده نو هغه په کم مارکیټ کې راځي ظاهره خبره ده په زم سره په perfect market کې راځي You need to be aware of three specific form of imperfect market. اوس چې کوم imperfect markets دي هغه ته یو ته monopolies وي monopolies هغه مارکیټ ته وي چې هغه یو کس ډومینیټ کړي یو بزنس پکې ډومینیټ دي صحیح ده monopolistic competition and oligopolies. هم سره درې قسم څه دي monopolies, monopolistic competition and oligopolies. Now, each of these forms depends on how organization competes within the market. Competition is an important concept in economics and refers to a rivalry among sellers as they try to increase their profits, sales, or market share by varying their marketing mix. either no marketing chapter کې دا ویلو یا competitors chapter کې ویلو چې زموږ سره market کې competitors هم دي نو هغه غواړي چې زیات دغه پروډکټ خرڅ شي صحیح ده هغه د لپاره خپل اډورټایزمنت کوي پرایسز راکم یا ډیفرنٹ ویریانسز یوز کوي صحیح ده نو ته په مارکیټ کې یې هوتا څه کې مقابله نور سره بم کې خو چې ایگزام د لپاره دا یو پوینټ د دې چپټر نوم یاد ساتئ چې زم سره مارکیټ کې صحیح مانوپولیز دي مانوپولیسټک کمپټیشن دی نو لیګولیز صحیح ده نو مخکې ته ایکسپلین کړی چې دا څه ته مانوپولي څنګه چې ماته ستوي دا غ بزنس ته چې دا یوازې په مارکیټ کې ډومیننت کوي monopolies occurs when one company controls all or nearly all of the markets for a particular product or service and no major competitors صحیح ده دا کووډ ویکسین چې راغلی تاسو ته یاد دی هغه کم یو ما ته یاد دی خو اسی ګورم تاسو ته یاد دی کله او سر یاد مې دي دا کې څه نوم اول چې راغلی جانسن په نوم سر چې څه د سیو نوم یې و فایزر وکړه او فایزر بیا جانسن بیا پس دغه نه وته صحیح ده نو فایزر شرالو هغه په هغه ټیم سو مانوپولي مطلب دا دی چې د کمپټیشن اوس نشتی دیس بزنس چې هغه کمپټیشن نه دی هغه سبسټیټیوټس نه نو هغه بیا خپل مرزي ده چې هغه سب پرایس کې خو د بازار کې مارکیټ کې څه وکړي صحیح ده نو دې ته مانوپولي وایي چې په ټول بازار کې د یو کس سره یو څه ملاويږي کنه نو په دې بازار کې دا څه دی مانوپولي دی ډومیننت دی ځکه ټول خلکو چې څه په کار دي هغه راځي صرف د دن علي د سره ملاويږي نو بیا د خپل خوخه د ځکه کمپټیټرز نشته سبسټیټیوټس نشته صحیح ده وایي مانوپولیز occurs when one company controls all or nearly all of the market for a particular product or service and no major competitors. The key features include only one major suppliers in the market, but all market ki yau kas chidaga major. No close substitutes are available for the supplier's product. The supplier is therefore free to set prices. Was the mazidi? چې د سب پرایس کې خو د جو مزيدي صحیح دا ډیو ټو لکه آیفون هم تاسو مانوپولي اغسته شي ان ا سنس چې هغه په 15 لګ شپږ لکه آیفون نو باسي نو هغه خلک علي صحیح دا اوس بل موبایل ته 15 شپږ لګ کې علي پرایس کې دی نو هغه سپنالي due to a lack of competition this situation is often caused by high barriers to entry the market or due to government legislation monopoly په هغه بزنس کې راځي چلته کې high barriers for entry نو competitors chapter کې موږ ویلو چې high barriers څه مطلب دی یا government legislation دی لکه دا فایزر شرالو نو فایزر دې سينو چې هغه بس ایجاد کړو چې هغه ایجاد دغه شان نور کسان تم پته وا هغه نشي جوړولې د خپل طرف ځکه ته چې ویکسین جوړې دا غي شاته څه قانون دی او ډیر شي لاز دي صحیح ده یا خو high barriers دي high barriers مطلب چې دې ته ډیر زیات غټ انویسټمنټ به پکاري دې یو بزنس جوړول او یا په هغه کې شاته ګورنمنت انوالوز دي ته مانوپولي نو اکثر چې سب بزنسز څه کمپنیز تاسو ګورئ هغه ته لیکل چې دا مانوپولي ده صحیح ده تاسو نن د کلاس نه پس ګوګل یا چټ جی پی ټی لور کوي چې په دنیا کې هغه کم فیمس او غټ کمپنیز دي کم چې مانوپولیز دي صحیح ده نو پای په تاسو ته پوره انفارمیشن میلاو شي monopolistic competition this type of market occurs when a business has many different competitors monopolistic competition simple matlab da دی چې د business ډیر شې competitors دي but each offers a somewhat differentiated product دا به کې important خبره ده صحیح ده چې ستا competitors ډیر دي خو لږ ډیر
هغه پروډکټ هغه بدل دی. Why, for example, restaurants exist in such a market. Each restaurant is trying to attract the same customer, but each one offers different menu options cooked in a different way. Restaurants are the best example. They business area یو ده یعنی food serving. خو دا هر یو کس هغه food سره دی بل different دی نو دې ته څه وایي monopolistic competition. Monopolistic competition کې بس چلی each business makes independent decisions about the product it offers and the price it charges. نو هر یو کس خپله خوښه ده چې څه سرف کوي او څونه پرایس د هغې چارج کوي. There are no major barriers to entering or leaving the market. څه غټه مسله نه دی بزنس ته انټر کېدو دپاره یا د پرېښودو دپاره. Products are differentiated between each business, meaning that they can charge more or less than their competitors. Customers will be willing to spend more if they feel that one business or product is better than those sold by its rivals. صحیح ده؟ نو چې کوم ځای کې دلته کې د بزنس خپله خوښه ده چې د خپل فوډ دپاره د خپل پروډکټ دپاره څومره چارج کوي. خو که کسټمر ته پته وي چې یاره د ده دا پروډکټ لکه اکثر د بریاني ده یا د کابلي پلاو ده یا نن سبا د غوښې دا ډېر زیات غټ فیشن او ټرند شروع شوی دی نو چې کوم ځای کې ښه میلاویږي نو خلک هلته ځي او که ګران وي نو پې کوي. نو یوازې داسې نه لکه فور ایگزامپل په یو سټي کې بریاني ده یو ریسټورنټ کې بریاني ده هغه 500 روپۍ پلیټ ورکوي. صحیح ده؟ او بل کس یې په 800 ورکوي. نو کیدای شي کسټمرز هغه 800 والا بس ځي د کسټمر هغه خوښوي. نو بزنس یو دی خو د دواړو خپل خپل پروډکټ دی او دواړه آزاد دي چې څو پرایسز لګوي. دا د کسټمر خوښه ده چې کم یو سلیکټ کوي او کم یو نه سلیکټ کوي. ډیو ټو لارج اماونټ اف کمپټیشن د مارکیټ. خو دې کې به دا خبره وي چې کمپټیشن به ستا ډېر صحیح سیوا وي. صحیح ده؟ کمپټیشن په مونوپولیسټک کمپټیشن کې سیوا وي. There is typically significant advertising expenditure by all businesses in the market. د ټول نه غټ اډورټایزمنټ چې دی هغه دلته کېږي. مانوپولي ته اډورټایزمنټ ضرورت دی هغه یو کس دی لکه خامخا بیا به هم کوي خو دونه ورته ضرورت نشته. او مانوپولیسټک کمپټیشن کې کمپټیشن های دی نو چې کوم ځای کمپټیشن های هلته به خامخا ته بیا پې لاس وهي نو اډورټایزمنټ دو خپل بیا سیوا کوي. بیا اولیګوپولیس څه ته وایي چې سیم پروډکټ دی. صحیح ده؟ لکه دې بره کې خو موږ ووایو چې ډفرنټ پروډکټ دی او سیم بزنس دی. خو دلته کې څه دي اولیګوپولیز آر another form of imperfect market where the market is controlled by a small number of organizations. While there is no precise number typically, the market must be dominated by between 2 or 6 different firms for it to be classed as an oligopoly. If only 2 firms dominate the market, this is referred to as duopoly. ګوره oligopoly موږ هغې ته وایو چې هغه وړه وړو بزنس ډومینیټ کړی. صحیح ده؟ لکه زه به تاسو ته د شوز اگزامپل درکړم. دا شوز چې جوړېږي که نه یو خو برینډز دي برینډز نه خو کم چې دا عام شوز جوړېږي که تاسو بازار ته لاړ شئ یو شاپ ته ورشئ بلا شه شوز پکې پراته وي خو 5-6 پکې داسې چې هغه ډېر فیمس په ټول سټي کې هغه خلک خوښوي. نو په دې ټول مارکیټ کې د 5-6 کسانو چې دی دا مارکیټ ډومینیټ کړی دی ته اولیګوپولي. فور ایگزامپل په دې ټول بازار کې 2 کسانو مارکیټ ډومینیټ کړی دی 2 پکې ډېر غټ سپلایر دي نو هغو ته ډیوپولي وایي. صحیح ده؟ وایي the dominant position of the business and oligopoly will tend to dominant position لسه مطلب they make it difficult for new firms to enter the market. دلته کې انټر کېده ګراني ځکه چې already په دې کې stable 2 یا د 2 نه سیوا dominant کسان یي give them significant influence په prices باندې د دوه ډېر غټ لکه د دې یو بل اگزامپل درکم تاسو به یا دا معلومات یا بنی لکه شوز سره زموږ په خپله باندې 3 فیکټریز وو که نه د شوز زموږ په خپله باندې پاکستان کې. نو ما ته ځکه د دې هر څه ډېره ښه پته ده چې په هغې کې لکه د شوز والا دا حساب کتاب و که نه چې د هغو خپل یو یونین جوړ کړو. نو هغه یونین کې بعد دا 2 خبرې سلیکټ کړئ چې فور ایگزامپل ما کوم ډیزاین جوړ کړو هغه بل کس نشي جوړولی. بلې دا خبره وکړه چې پرایسز به څونه وي. نو په دې بورډ کې هغو خپل یو بورډ جوړ کړو. په دې بورډ کې به 100 نه سیوا کمپنیز خو په هغه 100 کسانو کې به صرف 15-16 خبرې کولې. 15-16 به ځکه خبرې کولې چې په دې 100 کسانو کې ډومینیشن د چا و د 15-16 کسانو. نو که فور ایگزامپل د دې 15-16 نه علاوه به یو کس وي چې یاره زه خپل پرایس سیوا کوم ټولې به ورته نه به یې سیوا کوي. صحیح ده؟ ځکه چې 15-16 ډومیننټ و غټ کاروبارونه غټ فیکټریز پکې د دو. نو چې کم ځای کې په دې اولیګوپولي کې کم پکې بیا په دې کې دنده ډومیننټ کسانی هغه پرایسز باندې انفلوئنس راتلی شي او کم چې ډومیننټ نه وي هغه بس بیا وایي صحیح ده نو څه ووایو. ښه جي یو ایلسټریشن یې ورکړلی چې many pharmaceutical companies enjoy monopolies په خاص کر فارمیسي کې یعنې میډیکل بزنس کې دا میډیسن چې جوړوي
پای کې زیاتره مونږ ځکه د فایزر اگزامپل موږ ځکه ورکو صحیح ده چې په میډیسن کې زیات مانوپولیزي this is due to high cost of research ځکه ریسرچ باندې ډېر غټ انویسټمنټ لګي پیسې لګي بیا به کې ډیولپمنٹ اینڈ ټیسټینګ راځي دغه شانتي ګورنمنت نه اپروولز لري د خپل پټیشنز خپل لایسنس in addition as the new medicine are usually protected by patents it may be impossible for competitors to provide legal version of the same drug صحیح ده چې یو قسم medicine جوړ کړه نو بل کس هغه شان بیا نشي جوړولی these allow pharmaceutical companies to charge relatively high prices for their products او په دې وجه باندې medicine بیا سي ګران حج یو کوېسچن را کړی دی موږ ته وایي consider the following statements not all items being bought and sold in a market have to be identical for it to be perfect دا خبره صحیح ده که غلطه which is not all items being bought and sold in a market have to be identical for it to be perfect ضروري نه ده صحیح ده چې identically the different راوړی شي monopolies are a form of equilibrium نه monopolies کې equilibrium نشي راتلی monopolies are a form of equilibrium equilibrium دې ته ویلو چې کسټمرز کم پرایس باندې دا پروډکټ اغسته غواړي او کم باندې سپلای کس پروډوسر کول غواړي هغه پرایس د دوه طرفه دا پرایس او هغه چې د کوانټي او میچ کوي نو هغه اکویلیبریم مانوپولیس کې خو کسټمر د پاره چې دی هغه خوښه نه کسټمر چې دی د پروډوسر مرزي کې هغه دا پروډکټ وس په 1000 خرڅي 2000 خرڅي 15000 خرڅي کسټمر به مجبور الی سیدا نو ماته دوه سخت کاری غلط را ښکاری نمبر 1 which not all items being brought and sold in a market have to be identical for it to be perfect نو دا identical نه بغیر پروډکټ او راوستي شي سمستل نشته خجدي پورې زموږ راغې مایکرو اکونومکس دې چپټر کې دوه مایکرو موږ یو مایکرو اکونومکس ولو یو مایکرو اکونومکس ولو نو مایکرو اکونومکس کې موږ د انډیویډوال کس انډیویډوال ارګنایزیشن داغه خبرې کړې وې نو پای کې مین ټاپک چې دی سپلای او ډیماند باندې صحیح ده بیا پای کې پی ډی شو ایکس ډی شو بیا پای کې زموږ نن پکې دا کرవ్s مونږ وی اجنن راځم سره مایکرو اکونومکس مایکرو اکونومکس کې مونږه د اګریګیشن خبره کوو یعنی اورال د یو کنټری خبره کوو چې از ا هول یو کنټری دا صحیح ده نو باغی چې کلم خبره کوو نو دې ته بیا مایکرو اکونومکس ولته ډیفینیشن کړی دی rather than examining behavior of individual firms and individual, macroeconomics focuses on the working of the economy as a whole. Of the workings of the economy as a whole, yani the whole country. The whole country the whole world as a total economy چې ته خبره کوي نو دې ته بیا macroeconomics وایي خو majorly په دلته کې مطلب as a whole country ده صحیح ده the overall aggregate demand for goods and services overall لکه کله په دنیا کې وګورئ نو په اورال په دنیا کې د څه ډیماند دی نو نن سبا د اول ډیماند دی ځکه چې ایران او د یو اس د وجه مسله جوړه شوې ده صحیح ده بیا دویم راځي د output of goods and services national output or national products output of goods and services یو ملک چې دی هغه د خپل ملک نه څه چې دی هغه بهر ته لیږي نېشنل output دا اوس دی لکه فور ایگزامپل د افغانستان فروټ شو ډرای فروټ شو دا ډیر زیات سړي دا ایکسپورټ کیږي او ډیر زیات مشهور دي تاسو د کنټری نېشنل آوټپوټ سره دا په څه طریقه بهر ته ځي بیا سپلای فیکټرز اف پروډکشن کم فیکټرز چې دي هغه په سپلای کې چې دي هغه امپورټنټ دي زموږ لپاره چې کم پروډکشن تکي دا کې د لپاره څه فیکټرز دي نو دلته کې موږ ډیسکس کوو وی ټوټل انکم earned by providers of factors of production national income دلته کې موږ د یو کس د انکم په ځای د نېشنل انکم خبره کوو از ا هول کنټری کې نېشنل انکم څه حصہ ده نو کم فیکټرز دي لکه فور ایگزامپل موږ د لیبر خبره کوو نو د لیبر ویجز دي دا چې کم دیاړي ده یا دا هغه چې کم تنخواه د هغه پای کې خوشاله دی نه دی خوشاله کم دی سیوا دی بیا موږ د لینډ د ځمکې خبرو کوو نو ځمکې د رنټ خبر راځي د کیپټل انویسټمنټ خبرو کوو نو پای د انټرست خبر راځي انټرپرینورشپ خبرو کوو نو بیا پای کې د ګټه خبر راځي نو money spent in purchasing the national product کم چې نېشنل ستاسو د قوم ستاسو د ملک خپل پروډکټس دي په هغې څونه پیسې لګي د ګورنمنټ څه پالیسي ده زموږ سره د پرابلم اف سکارس ریسورسز زموږ په ملک کې چې کم سکارس ریسورسز دي په څه طریقه باندې هغه ټول ملک ته ټول عوام ته به هغه رسي صحیح ده په څه طریقه به خرڅېږي نو given that resources are limited scarce it is not possible to make everything everyone would want وای هر یو څه هر یو کس ته نشو رسولی سپیشلی که هغه سکارس یعنی قلتی کمی
All societies are thus focused with a fundamental economic problem. Vedanta is a whole economic problem جوړ کی. What goods and services should be produced? کم product مونږ جوړ کو, کم service مونږ provide کو, په څونه quantity کې جوړ کو, د چا د پاره جوړ کو, او څو چاته به د دې output ملاویږي. The market economy is one approach to dealing with this problem. In a market economy, interaction between supply and demand, market focus, forces determine what is made in what quantity and who gets the output. Patterns of economic activity determine the decision made by individual consumer and producers. So normally, come the market خبره کوو. نو market کې زم سره supply and demand important دی او پای کې د یو consumer او د producer په منځ کې دا چې کوم خیالات دي دا چې کوم economy دا هغه حواله سره decisions کیږي. In its purest form, this would imply no government intervention in the economy. In reality, most modern economies are a mix of free markets and government interventions to provide public services such as health and education. ډېر شي economies کې چې ده وسغه مکشوي دي سم ملکونه کې به صرف د گورنمنت پالیسیز مطابق اکانومي چلیږي په سم ملکونه کې بزنس والے چې څومره خلک ته وو گورنمنت د طرفه یو ځای چلیږي په سم ملکونه کې چې دی هغه گورنمنت بالکل نه مني نو وایي دلته کې موږ خبره کوي چې نن سبا چې دی هغه فری مارکیټس او گورنمنت دا مکشوي صحیح ده نو په جمع باندې دوسه کوي د اکانومي د پاره چې دی هغه ډیسیژنز میکینګ کوي بیا راځي وایي macroeconomic policies while some economists advocate a free market, one without government interferences, economists worry that the free market government class no way government involvement nasati. In reality, most governments intervene through various macroeconomics policies in attempt to improve the performance of the economy. صحیح ده نو وایي ته غواړي ګورنمنټ به خامخا پای کې لاس اچوي ځکه چې هغه د خپل ملک اکانومي وښه کوي their main objectives are typically economic growth نو یو ګورنمنټ چې په فری مارکیټس کې یا په مارکیټ کې انټرونشن کوي هغه د څه دپاره کوي چې د ملک اکانومي گروث وکړي مهنګایي نه راځي صحیح ده پرایسز کمي لکه فور ایگزامپل دو فری مارکیټس پرېږدي نو بیا خو بار یو کس د خپلې مرضۍ پرایسز لګوي صحیح ده نو مهنګایي به راځي بیا های امپلایمنټ د غواړي چې زم سره ډېر خلک په روزګار باندې او sustainable balance of payment صحیح ده یعنی managing trade with other countries لکه په خپل ملک کې یو شی خرڅېږي خو هغه بیا موږ ته بهر ته ایکسپورټ چې د هغې نه موږ ته پیسې راځي یو کوېشن راکړی which of the following is not an objective of macroeconomic policy نو کوم یو خبره چې ده هغه د macroeconomic policy نه ده economic growth control of inflation lower level of taxation balance payment of payments نو سی نمبر راځي lower level of taxation د دې حوالې سره macroeconomics څه خبره نشته څه خبره په indirect taxes کې موږ کړې وه بره صحیح ده ښه چې دلته کې یو فارموله موږ راکړې ده with the level of business activity in the economy while the level of activity within a particular industry will depend on specific pest issues that come چې موږ ویلې که نه چې کم external factors په یو company or organization باندې effect لري The overall level of activity in economy and therefore its growth can be predicted by reference to several key factors. يعني کته د overall د یو ملک ګورې چې په دې ملک کې aggregate demand د څه دی لکه ټول country کې requirement د څه دی وایي this is the total demand for a country output. It is given by formula AD is equal to C plus I plus G plus X minus M صحیح ده وایي دا موږ ته څه شو کوي AD مطلب شي aggregate demand یعنی په جمع ټول خلک د څه ډیمانډ کوي بیا کنزیومر سپینډینګ او زموږ په ملک کې عام خلک چې دی عوام چې دی هغه څومره روپۍ لګولی شي انویسټمنټ بای فرمز کمپنیز بزنسز انویسټمنټ څونه کړی دی بیا ګورنمنټ سپینډینګ ګورنمنټ د طرفه څونه پیسې لګېدل دي پلس ډیمانډ فرام ایکسپورټس ماینس امپورټس او تا د څومره ایکسپورټس راځي یعنې څومره ایکسپورټس آرډرز راځي ماینس د امپورټس څونه کې صحیح ده نو higher demand can result in firms increasing output by hiring more staff to meet the demand leading to growth in the economy. For example, زموږ سره چې دی AD دا ستا سیوا راغی د دې مطلب دا راغی دا لاست کې خبره لیکل لکه چې higher demand can result in firm increasing output. د AD ستا سره سیوا راغی دا تا ته شو کوي چې ستا aggregate demand یعنی ستا د پروډکټ دپاره اوورال په دې ملک کې ډیمانډ سیوا دی نو ته بیا څه کې زیات پروډکشن به کې زیات هایرینګ به کې زیات خلک به راولي چې دا هغه ډیمانډ دپاره سپلای سیوا کې صحیح ده ټایم سیشن کې ټایم بالکل ختم دی نو بس دې پوره دی سبا به انشاءالله دې کنټینیو کو صحیح ده سبا ترسره دی سمه ده کلاس سر به یې ښه
سمه ده سر جي ان سمه. شاء الله 2 3 کلاسز به پاتې دي بس ختم شي. سر جي یو پښتنه و. جی. سر جي څنګه خپل د پیپر کنه مثلا اوس ګوره سر جي زما د FBT یو